صحیب ابن یزید وی چی د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی او دا ابو بکر او دا عمر رضی اللہ عنہ ما پا دور خلافت کی چی کل با امام پا منبر باندی کی نستو موز بولے ازان بولے کی دو امام چی با کل پا منبر کی نستو ازان بولے کی دو کل چی دا عثمان رضی اللہ عنہ دور خلافت را گے او خلق دیر شو نو آغا پا کی دریم ازان زیاد کو علی الزورا پا بازار کی یو علاقه و چاقی تا با زورا ویلی که دا نو پاگ علاقه که با دا دریم ازان ویلی که دو دا حدیث من بخاری را وده دریم ازان نسه مراد دی یو بگی اقامت شو اجمی پروز دو ازانی که دری دو و دری چی ویلی شنی اقامتی بکی میساب کو کل حدیثم وی حدیثونو که بین الاذانین وی دو ازانونو پا منز کی منز کوا مطلب دے چیل ازانو دے اقامت پا منز کی منز کوا نو اقامت تم ازان ویلے کی ازان معنی سے دا اعلان کول اقامتم اعلان کول لیکن دا دی چی منز ودریگی دا دی اعلان شکن نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی دا ابو بکر و دا عمر رضی اللہ عنہ پا دور کی دو ازان شو ازانو اقامت در اقبلی و ازان دی بیدا دریم اضافت پا کی عثمان رضی اللہ عنہ پا دور کیوشو کلا چی کلا خلق دیر شو نو بیا پا بازار کی یوزے و زورا علت بیا غیو کس مقرر کی جتا بازان کی نو دا عثمان رضی اللہ عنہ سنت تیو دا غیر طریقہ دا و باس خلق دیزی کی پا منگ بندی بہتانون لگی یوی دوی عثمان رضی اللہ عنہ تبیدتی ہوئی دوید عثمان رضی اللہ عنہ مسئلہ نمائنی اصل کی گورا دا علماء دو قول دی یو دا دی وی عثمان رضی اللہ عنہ چی کم ازان زیاد کردے بس منگ باقی من دی عمل دی منگیم دو سپوری کوا اول ازان و بید دویم ازان سیدہ کوئے دا خود عثمان رضی اللہ عنہ طریقہ دا جویم قول داری چی نا منگا عمل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ بندی لی چی ناغا پا دور کی کمو بید ابو بکر و بید عمر رضی اللہ عنہ او کچر تا زورت را گئی دیسی حالات را لو لیکن سنگ چی دا عثمان رضی اللہ عنہ پا دور کیو نبی ابو سر بلا زالوم کو دلائلو پرانا کی او عقلوم دی قول لترچی ورکی عثمان رضی اللہ عنہ ازان ولی دیر کڑے خلق دیر شیوی خلق دیر شوی دنی چی پا بازار کی ازانو شی نو خلق کتا با پتا ہو لگی چیر دا جمعی دا منزا ازان نیجدی دے لارشی ولم بی لارشی سپایو کئی زن پاریغا کئی منزد نن سباقی تا زورت نیشتی کشتی ارچا سر گڑیشتی ارچا سر حرزی کی مناریشتی ازانو نکی یا خو بیو جمعاتو خلق بطول تا جمعات ترد لو خلقو دا ٹیم معلوم دے موبایلی دا هرچی اصر اشتی ازان تا زورت نیشتی که او سڑے منگ تر دید اللہ سداوی چی تاسو عثمان رضی اللہ عنہ تا بیدتی وای خواه دا غی خبر نمانی تاسی نما شمانان و خبری دی یعنی بیا برا تا منگ پا مقابل کی دوای چی تا دا ابو بکر صدیق نمانی تا دا عمر بن خطاب نمانی تا دا پیغمبر نمانی مقدانی دیویلی منگ دوای چی اصل داری منگ داوائیو چی منگ داوائیو چی اصل دا دے چی کل ازان زورت نیشتی او دغشان حالات ندی را پیخشی ویسنگ چی دا عثمان رضی اللہ عنہ پا وقت کیو نبی یو ازان کافی دے کن او کاغشان حالاتی جو سڑے دو سر بل ازانوں کے او پیو سر دام ویو کسو کوئی چی نا که حالات اغشانی و کنی خو منگے کوو نو منگ پی رد نکو منگ پی رد نکو کوئی دو عثمان رضی اللہ عنہ طریقہ دا خو اسی ما دو علماء اقوال ذکر کرو سینا با پراخ ساتی دانی چی علیم ہوئی چی مثال کی مسئلی وضاحت تو کرتو آہ خلق عثمان رضی اللہ عنہ بیلیتی ہو چاوی لی عثمان رضی اللہ عنہ بیلیتی ہو عثمان رضی اللہ عنہ پدی کار کی و مصلحت وردو بی کو خکولے کاریو کو خطریقے ہو فغولی دا کار کرو دیتا سوچ پا کار جی
اوس دې زمانه کې ګړې شتي، موبایل شتي، مناری شتي، جمعتونه ډېر دي، سپیکرې دي، هر ځای ته آواز رسي. خلک خبر دي چې بې د جمعې اذان په دې ټیم کېږي، خلک ورته ځان تیاری مخکې نه، نو ضرورت نشتي ورسېدې په دې مسلې. ځکه چې دې مسله کې ډېر خلک په موږ باندې د اهل بدعت چې دي، د عوامو د چې زموږ د عوامو زړه په څه طریقه واړئ، نو د هغې دپاره بیا په موږ باندې بهتانونه لګوي. کله وایي دوی صحابه کرام نه مني، کله وایي دوی د پلاني صحابي نه مني او پلاني، او په خپله که دوی د ډېرو صحابه کرامو اقوال رد کړي د رایې او د قیاس له لاسه، او د ډېرو امامانو خبرې به پرېږدي، هغه دې څه خبره نه وي. خو که موږ چېرته یو مسلې وضاحت وکړو او په هغې کې یو خبره وکړو، ویده وګوره صحابه نه مني، وګوره عثمان بن عفان نه مني. عثمان بن عفان زموږ د سرتاج دی رضی الله عنه، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ ته ویلي علیکم بسنتي وسنت الخلفاء الراشدین، زما طریقه مضبوط راونیسئ او د خلفای راشدین. نو خلفای راشدین د صدور خلفای دي، په هغو کې د ابوبکر صدیق رضی الله په دور کې د اذان نه و، د عمر بن خطاب په دور کې د اذان نه و. نو بیا مونږ دا وایو چې تاسو هغوی نه منئ، خو دا خبرې مناسب نه دي. والله اعلم.